دوه ټیمه یو ټیم کې درې کسان دي هر یو کس سره دوه مردکي او مردکي تقریبا 20-22 ګرام د یو مردکي وزن چې د پښتنو جرګه او مرکه چې کله کېږي دا په ځمکه باندې ناست کېږي د دې چې کله کېږي جرګه او مرکه کوي د دې لسم تاریخ دی دې کې صرف د باران چوټیانې راغلي دي او نورې چې دي نو سربتیشتمونو د فوټوګریلو خان او مسؤلیت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ لیبر سپورٹ ارګنایزیشن د پاڼه عارف خان یوسف زئی تاسو سره مخاطب دی ګرانو ملګرو نن زه تاسو ته د پښتنو تاریخي او ثقافتي لوبه کوډه خیم نو موږ سره اوسئ او دا ویډیو وګورئ د تسلیان مسشول د اندېښنو سیلاب مې ښکته پورته وړینه مسافري مې مجبوري ده د غریبۍ د لاس ورکه د ملکه یمه د ځوانۍ عمر مې تېرېږي بېلتونه پرې مې ده د یار غېږې ته زما که په ژړا نصیب ښه کېږي زه به له ملده السلام علیکم لګرانیزدې چې تاواز ګرځنو را دي موږ په دې کوډې والي سره تاسو نه تاسو کول غواړو چې دا یو تاریخي لوبه ده او د پښتو د ثقافت یوې سره نو د دې باره کې موږ او د کتونکو لږ معلومات ورکړو نو معلومات در چې دا خو یو کلیواله لوبه ده او دا په باخلو کې صرف په ټیم کې کېږي او سره بیا مرخیل په دره کې کېږي کلا کې کېږي تاسو د دې پر میډیا له فروزي یا صوبای ده او مانیرای ده او بیا سره دې سره اټیچ کې مزله د دنیا دغه سکول کې راکېږي لکه دا صرف په دې دوه ځلو کې کېږي بته کې دوه ځلو کې صحیح ډېر خوندوره لوبه تاسو ډېره مننه نو که څه معلومات دې دې باره کې سره شریک کړئ د کتونکو سره شریک نو دا سره تاریخ دا د سونو کالو دا چې خوشحال خان بابا هم دا په خپل کتاب کې وفات نامه کې کړی دی او شعرونه کې ویلي دي نو دا تقریبا دوم چې زرګونو کالو وکړي دا داسې یو لوکل لوبه چې په کې دا څنګه جوړ شوې ده دې پته نشته نه خو دا ژوند د دې ځای لوبه ده او د دې څه ترتیب د دې کې څه لکه یو مردکي دی هغې باندې خلک لوبه کوي نو د دې څه طریقې کار دی لکه څنګه دا شروع کېږي چې ټاکلي شوي ټکونه څلوېښت وي اوس دا پته چې دا څنګه دي څلوېښت ټکه نه صرف څلوېښت ټکه د دي او دوه ټیمه یو ټیم کې درې کسان دي هر یو کس سره دوه مردکي او مردکي تقریبا 20-22 ګرام د یو مردکي وزن او دا داسې ګټې چې ګټه لکه داغ نه نیسي او دا تقریبا د نومبر نه والي تر فروره مارچ پورې دې لوبې کېږي او په خوا ده که دا لابه دلته کې چې دا خلک په متندار روزګار شو هغې بل لوبونه په دې باندې دا به کولې بیا به نه کېږي په کباړې به کولې دا روزګار به باندې او په دې به وخت او په خوا به اوس په دې وړو په خوا به روزګار دا هغې ایجاد کړې ده او د دې یو خپل یو قانون دی طریقې ډېره ګرانه ده او صحیح شولې ډېره مننه جي موږ د پوهې راکولو تاسو الله مو خلا ډېره مننه ډېر مننه دا په دنیا کې یو ځانګړې لوبه د ځان چې تماشګیر ناست وي دا په دنیا کې په بل ګیم کې نشته چې تماشګیر راپاسي او هغه غذا وکړي او هغه اکاونټ شي دې کې بېسپا ورته مونږ وایو هغه بېسپا چې راشي تماشګیر به ناست وي هغه به راپاسي هغه به غذا وکړي او هغه چې کله هغه مردکي وړي نو هغه سکور د هغې کاونټ کېږي دا دې ته ځانګړی حیثیت حاصل نه په دنیا کې ګیم کې نشته چې هغې سړی به ګزار کوي او د هغه ګزار به لږ هغه به هغه به هغه سپورټ ټیم صحیح هله به هغه کېږي سپورټ ټیم څه باندې د دې تاریخ څه پته لګي چې څونه کاله زړه لبره ده یا دا چې دا نشو ویلی چې دا کم دور نه خو د پښتنو دواړه ده چې یو مخ ورته وو بل چې دې ته ګوله وو
د پښتنو دواړه لږې داره خاورو ده هغه خټو ده مخه مخه هغه د کبرې چې کوم ورته وایي دا اوس کبرې کوم د هغې مخه خو د دوی د ویزې دا یا د 1500 په اخري کې دی او یا د 1600 په شروع کې کېدلی دی د هغې نه مخکې دغه شی نه وو دا د ځوانانو د ټرېننګ لپاره به دی چې دغه ټولو دغه ورته واچو نو هغې د مقابلې مخه باقاعده شي د وزیر او دا چې دی دا د پښتنو داسې یوه لوبه ده چې د پښتنو جرګه او مرکه چې کله کېږي دا په ځمکه باندې ناستې کېږي نو د دې چې کله کېږي جرګه او مرکه کوي د دې او د هغې د دواړو د پښتنو به په کټ کې نه کېږي په ځمکه به کېږي هغه روایتي انداز کې به کېږي ډیره مننه جی ښاد اوسئ باد اوسئ خوشحاله اوسئ موږ له د کومې راکولو ډیره مننه شیرستان له کوړه شروع ده د کوړې په حوالې سره دا وایي چې دا ټورنمنټ څومره وخت شروع دی کله پیل کېږي اوس کوم ځای ته ورسېږي تقریبا 31 سپتمبر نه شروع دی 31 سپتمبر نه شروع دی دا اوس کوټه فاینل ته ورسېدلو چې کوټه فاینل دی صحیح سره 32 ټیمونو د فوټبالو سلیم خان او جنید د بنجیر د کوټه فاینل تقریبا یو میچ پاتې سبا د خان او دار علي قمر او خان دی او بل وسره هغه بدر ان شاء الله بس دی په کوارټر فاینل کې بیا صحیح څنګه همیشه پاتې صحیح ډیره مننه خوشحاله اوسئ السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې په خیر سو خیر د استاد وګړي الحمدلله روښانه ډیره ښکلا ده ډیره مزیداري جوړه ده او کوډه شروع ده نو کوډه خو موږ دوره پوهېږو نه تاسو موږ ته پوهه کوي او دا ټورنمنټ شروع دی دا ټورنمنټ شروع دی د لسمې میاشتې په دیرشم تاریخ دا شروع شوی یو لسمه میاشت هم ټول شو دا دولسمه میاشت چې نن د ما په خیال ولسمه تلسم تاریخ دی کې صرف د باران چوکیانې راغلي دي او نور چې دین او ټول لبي شوی دي او چې کله دلته غم شوی دی نو موږ کته کې رشکه کې د رضا شاه اجره د غکړې د ډیره خوري اجره د ډیر خلک دي موږ ډیر عزتونه خاطرونه کړی دي او دلته بل د لبي کېږي د بوډاګان مشران چې کم دین موږ ته دواګانې کوي او تاسو په شان زمونږ ملګری راځي او دلته کې لکه تماشا او خوشاله چې مالي ګرې خطیر صحیح ډیره مننه ګل اوسئ آباد اوسئ رحیم صاحب د خبرو کولو موږ له ټیم راکولو خوشحاله اوسئ ډیره مننه الله دې عزت وکړي پختون دواړه ولی رستو دا دنیا نا پختون خواو پختون دواړه ولی رستو دا دنیا نا تخیل کی سن پغاړه سوال می وکړو د بابا نا تخیل کی سن پغاړه سوال می وکړو د بابا نا پختون خواو پختون دواړه ولی رستو دا دنیا نا بچے دا ابدالیم چې ناموس دا خپل هوادو بچے دا ابدالیم چې ناموس دا خپل هوادو چې ناموس دا خپل هوادو پامړانا تر دلی مسلمان ګورا آبادو پامړانا تر دلی مسلمان ګورا آبادو پختون خواو پختون دواړه ولی رستو دا دنیا نا ما خوشحال خان زما مینا زما قومو کلو ما خوشحال خان زما مینا زما قومو زما مینا زما قومو د وطن پا مینا مستون هر طرف تا زما زورو د وطن پا مینا مستون هر طرف تا زما زورو پختون خواو پختون دواړه ولی رستو دا دنیا نا بابا
تر کوم چې د خدای په لار روان اے بابا تر کوم چې د خدای په لار روان د خدای په لار روان مشهور په ټول عالم کې په صوفي عبدالرحمن مشهور په ټول عالم کې په صوفي عبدالرحمن پښتونخوا او پښتون دواړه ولې رستو د دنیا نه زد امن یو بیرغم په صورت دا باچا خان زد امن یو بیرغم په صورت دا باچا خان په صورت دا باچا خان زهاجی دا ترنګ زوم همیشه په دین قربان زهاجی دا ترنګ زوم همیشه په دین قربان پښتونخوا او پښتون دواړه ولې رستو د دنیا نه پښتونخوا او پښتون دواړه ولې رستو د دنیا نه خو سوال زما هغه دی لږ مې پوی کا په ما ګرانه خو سوال زما هغه دی لږ مې پوی کا په ما ګرانه لږ مې پوی کا په ما ګرانه په نړۍ کې زبې حالات دا سچل دی بابا جانا په نړۍ کې زبې حالات دا سچل دی بابا جانا پښتونخوا او پښتون دواړه ولې رستو د دنیا نه زما زویا مالا بخشا تمړې اوخ کې دکړه پاکي زما زویا مالا بخشا تمړې اوخ کې دکړه پاکي تمړې اوخ کې دکړه پاکي بابا هسي پجړا شو چې زما سلګې شوي خلاصي بابا هسي پجړا شو چې زما سلګې شوي خلاصي پښتونخوا او پښتون دواړه ولې رستو د دنیا نه پښتونخوا او پښتون دواړه ولې رستو د دنیا نه دا ویل چې اے شهابا پښتانه با سر بلند شي دا ویل چې اے شهابا پښتانه با سر وطن بستا دټ سپری دما خلق بوي چې دنيستای او تختې دنا وطن بټول پوینو سر کما کمی د خوب جگر نه پور تکړه لاسونه زما د زړه طاقت ته ګورا او که ګورا نو او دومره غمونه رالیږه چې زه وړمنو او په غم شریک مې پیدا نه کړو او دنیا می چاړ کا ګټ په ګټو ګرځېدما زد غمونو مختوما اوس پتالا باغونو راغلم پاڼې خورما غم دې د تا نه وفادار دی ته کله کله غم دې تلا ما سره وینا زیادہ تو مت شم چی پتا مینه دما